ته خفه نشې خو دومره قدرېده چې درباري مشاعرو له شاهد نزي د قام سترګې پکې ټیټې سترګې ناست وي سرکاري مشاعرو له شاهد نزي در کله می د ټول ژوندون اختیار در سره زم هم ته د قامي لښکر سالار در سره زم وهم د چړو په سکو لار در سره زم جانانه که زندان وي او که دار در سره زم د تورو تورو داړو د بلانه نه یریږم منظور ستا شاهد یم د چانه نه یریږم آخر پښتون یم شاهده څنګه غلی شمه زه هم پښتون یم شاهده ملا تړلی شمه یو خوا د قام د دلالانو به څه ووایمه د وطن خرڅه غدارانو به څه ووایمه قیمت یې لګي په روپو څوک په ډالرو خرڅ دي څوک خو بیخي په پیکوړو او په برګرو خرڅ دي ګورئ چې څه کار موږ د دې وطن خلاف کړی دی موږ خو د هر چا سره ټول عمر انصاف کړی دی دلته راغلي ما ته وایي ته د کم کلي دا خرو چیچلي ما ته وایي ته د کم کلي کور د فساد ته خو بیخي نه ځمه د تور هیواد ته خو بیخي نه ځمه زما د قام قتل عام کړی دی اسلام آباد ته خو بیخي نه ځمه سم پښتانه په قطار کې ودرولې وینم د سوال چڼې دال او چاول دې په ګولۍ ولګي دا چې د دوه غبرګه تاوکلی په ملا ټیټ روانې ستا د راشن دا شین کمبل دې په ګولۍ ولګي ډېره زیاته مننه د اجاز خاکسار صاحب سمیع خاکسار صاحب ماله بلنه راکړه ما ته د چا د ایوارډونو هیڅ حاجت نشته دی ما ته د چا د ایوارډونو هیڅ حاجت نشته دی مال مې دا اعزاز پوره دی چې افغان یم پیرا زما جامې لږې زړې دي او شلېدلې هم دي خو زه د مینې محبت د کلي خان یم پیرا ته خفه نشې خو دومره قدرېده چې ته خفه نشې خو دومره قدرېده چې درباري مشاعرو له شاهد نزي د قام سترګې پکې ټیټې سترګې ناست وي سرکاري مشاعرو له شاهد نزي د غلامۍ در او درشل دی په ګولۍ ولګي په یو ځل نه په څو څو ځل دی په ګولۍ ولګي زما حیا تعالی کوي زما لمن پرې کوي پردي خو څه کوي چې دا خپل دی په ګولۍ ولګي زما حیا تعالی کوي زما لمن پرې کوي پردي خو څه کوي چې دا خپل دی په ګولۍ ولګي چې د خپل واک وینې زړه جونګړه ډېره ښه ده د بل د واک لاندې محل دی په ګولۍ ولګي ډاکټر صاحب چې د خپل واک وینې زړه جونګړه ډېره ښه ده د بل د واک لاندې محل دی په ګولۍ ولګي سم پښتانه په قطار کې ودرولې وینم د سوال چڼې دال او چاول دی په ګولۍ ولګي دا چې د دوه غبرګه تاوکلی په ملا ټیټ روانې ستا د راشن دا شین کمبل دی په ګولۍ ولګي دا چې د دوه غبرګه تاوکلی په ملا ټیټ روانې ستا د راشن دا شین کمبل دی په ګولۍ ولګي چې جوړ تې نشي د پښتون د غاړې هار شایده داسې ګلونه سل په سل دی په ګولۍ ولګي د کور د فساد ته خو بیخي نه ځمه عبیدالي کور د فساد ته خو بیخي نه ځمه د تور هیواد ته خو بیخي نه ځمه زما د قام قتل عام کړی دی اسلام آباد ته خو بیخي نه ځمه دلته راغلی ما ته وایي ته د کم کلي دا خرو چیچلي ما ته وایي ته د کم کلي زما شناخت کوي کور کلی او نامه مې ګوري په دې چې نشي مطمئن پلار او نیکه مې ګوري ګورئ چې څه کار موږ د دې وطن خلاف کړی دی موږ خو د هر چا سره ټول عمر انصاف کړی دی د دې وطن د ښایستونو به زه څه ووایم د دې سپرلي او سرو ګلونو به زه څه ووایم په هر یو ګل کې د پښتون د وینو رنګ ښکاري اوس چې څوک ټوکه هم کوي را سره جنګ ښکاري دا بې ضمیره د پښتون روایت څه پیژني ښځو کې نرخ و خودداري او غیرت نه پیژني په تاسو سترګې خړوي به خو په ده خړې کوي دې مارمهو ته په خوړونو کې اوبه خړې کوي یو خوا د قام د دلالانو به څه ووایمه د وطن خرڅه غدارانو به څه ووایمه قیمت یې لګي په روپو څوک په ډالرو خرڅ دي څوک خو بیخي په پیکوړو او په برګرو خرڅ دي قیمت لګي په روپو او په ډالرو خرڅ دي څه خو بیخي په پیکوړو او په برګرو خرڅ دي د دوی د لاسه زمونږ غاړو کې زنځیر پروت دی هره تاڼه هره چوڼۍ کې مو تصویر پروت دی آخر پښتون یم شاهده څنګه غلی شمه زه هم پښتون یم شاهده ملا تړلی شمه
په ورځ در سره ګرځم په شپه در سره ګرځم ګریوان به مې سپړدلی وي ښکاره در سره ګرځم دی در سره نه ګرځي او زه در سره ګرځم د پلار نیکه وطن مې د ډاډه در سره ګرځم د امن نمونې سپینې کونترې دي ګواوي دا کونډې یتیمان او دا تورسرې دي ګواوي دا لوړې دي ګواوي دا جوړې دي ګواوي دا کاڼي او دا تیږې دا کمرې دي ګواوي دا غرونه دا خوړونه دا نخترې دي ګواوي زما د بغاوت ډکې سندرې دي ګواوي دا سپینې سپینې واورې د سپین غر دي هم ګواوي دا ګل دي هم ګواوي او ډنډر دي هم ګواوي دا تکه توره شپه او روڼ سحر دي هم ګواوي سپوږمۍ په ما ګواشه او دا انور دي هم ګواوي دا ځمکه دی ګواوسي اسمان دی هم ګواوي ثنا چې د الله وایي مارغان دی هم ګواوي رقیب دی هم ګواوي او جانان دی هم ګواوي یاران دی هم ګواوي او ماران دی هم ګواوي درکلی مې د ټول ژوندون اختیار در سره ځم هم ته یې د قامي لښکر سالار در سره ځم وهمه د چړو په سکو لار در سره ځم جانانه که زندان وي او که دار در سره ځم د تورو تورو داړو د بلا نه یریږم منظور ستا شاهد یم د چا نه یریږم